که ته یو کار پلان لري او یا یو جدو جهاد هيقدرفتکه نو تاسو حتممن دریک اورنه کیږي او غوړم د درې ون ت تشریکم زه که ته مایوس نشې چې دا کار ما سره ولی کیږي که کله ته یو پلان لري یو پروژه لري یا خل د دعوه ورکه یا خل ګته دي عقيدي باسک یا خل ګته دي هرص باسک چېغه ته په حقایي نو تاسو باید دریکره لازمه کیږي هیڅ سود نه استثناده تاسه د کار کی اول ته تخلق لونه وي چې تم مجنونې تل لونه ته ناپوهه ست فکر کار نه کوي دا اول کار ده ځکه دا کار زمنګ خو نبی محمد صلی الله علیه وسلم سره شو دی اقا الامين صادق خلق په باور کو خلق او سره خپل امارتونی خودل پیسې اوس لري خودل زګه د ټول نړی انسانو حتی ابو سفیان چې کله لاړو پرځه ته رومن ته او غوینه کومک غوښتو نو ویته وویل چې آ دا کس دروغجن دی په هیڅ دیو دښمن هغه ویل نه آ دا کس چې باندې ظلم کوي وی نه آ آ دا کس چې مال غسی وی نه آ یعنی هغه حتی مجبور هو چې د خلنو کومک واړي چې از سر دو جنګیګم بیا هم دغه بارکه بده خبر نش کوله زکه بد وجود نردل لیکن کله هم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت د پیغمبریت پیغام ورکو قورهشتہ قوره قرش شو کړل دته مجنون ولی یعنی زغوارم تفصیلی بحث په باندې وکم لیکن متاسفانه دا ویډیو باندې جزر نه کی لیکن لګ معلومات به درک تا ما چې کله د خل راټول کړ او ته اي خلګو کدی غونډې شاته زت تاسو هم چې یو اردو رروان تاسو من تاسو په باور کوي کنه کوي څولته بلکې ولته باندې باور نک او صوت او سر دروغ نه دی ویلي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی چې زه د الله پیغمبرم او والله حق دی او کلماته تکراری خلک صوت ویلي او ابو لهب ويته جنون ته ونه تا باندې شي ویلي نو کله هم چې ته یو حقیقت ته کار کوي که یا دعوتګری که یا هر یو نظری چې وی چې په حقیقت وي چي او تد خلګ او ژوند بدلی خلګ او ژوند کې تغیرات راوړي تا تبول خلګ لیونه مجنون غل فریبکار حرق نمونه بدر کېتا دی وخت کتاب نه دريږي سفر بکې مخ کې بزی دویم کوم حلسر محموقيږي دویم خلګ د سره جنگ کوي حمدا قريش چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جنگي وکو مختلف معاملات سره وکړل و وجه کو څوک ورو سره دې کړي تاسو به سیرت ولوللې چې په شی اکثره دوستان سیرت لوس تدل خو سره و جنګېدل نو ټپ جریان د دې حقیقت پیغام ورول سره خصوصا په دعوت برخه کې چې هر کار کې چې کوم د خلکو ژوند حقیقت طرف ته وډې کغه دنیوي مسله دا او کغه اخروی مسله دا تاسو ر دویم دا کار کې خل تاسو سره جنګ کې کې دي سوق د په اگې ولې کې دي سوق د هم د سیرت کې دي نه پیغام تاسو بس خل و کې خو لیکن خل د سره جنګ کې بیا هم تبعتونه درې کې خپل سفر وکړي لږ څنګه چې زمنګ پیغمبر صل الله عليه وسلم سفر خپل مکه ورو دریم چې کېږي اول تاسو وي ارجي کول کېږي قما قلي ونه ما جون دتوي دویم د سره جنگ کې دریم حالت خلک ست پیغمبر قبلي زه ګور پویږي چې مونږ په غلطي یو په داخله کې لیکن تاسو راب جنګ کوي په دیم پویږي چې مونږ غلطي یو ستاسو پیغام قبلي او ستاسو پیغام خبريږي همدا قریشو چې ټول راغل اکثسر اسلامي قبول کو همدا قریشو چې چا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم جنون ولی بیر تبی په سر ورکو همدا قریشو چې چا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تخلاف بیر تبی او سره په یو بیرغ لاندې ولاړو نور نو خويندو چکه کله هم تاسو په حقیقت مخکیوړی حقیقت نه ځما بحث شې ده که تخپل فامیل ته ووړ صحیح دین په هوتور کې ته خاله لور ته چې ما ته لاس مرا کوه ته ماما لور ته چې خوب خور ته ځما مخ کې صادر اغوندا ته هم داسې نور کور کې اصلاحات راولي یا خپل مېرمن سره اصلاحات راولي یا خپل جامع سره اصلاحات راولي یا را ته دعوت ال الله غیر مسلمان هوادونه کې کوي یا په داخله افغانستان کې خلک ته مزخرفاتونه لري کې هغه متاسفانه دي قبرونه عبادت دي هغه بازی نور عمل دی چې غوي زی بازی خلقونه بازی کورونه کوي لاسونه کې شیان اچي چې د کوم ته الله اجر را کوي یا مختلف مزخرفاتي فکر ور دي تغوې بندکار کوي نو تاسو درې کورونه کوي او پدې جریان کې ته هر ځکه خپل کار ودرو بلکې تم ملامت خلق ملامت ندي ځکه په دنیا په تاریخ کې حقیقت سره هميشه درې کورونه شي بي دي نوح عليه السلام نره وخله ته يوسف عليه السلام پوری ته ابراهيم عليه السلام پوری ته موسی عليه السلام پوری ته عيسى عليه السلام پوری او تر اخري نبي پوری رسول الله صلى الله عليه وسلم ورونو خوندو هيسکل حمدريګه ما خپل پیغام د مخکې لاشي بيدون شک په حكمت سره او حکمت ویش دا ابن القیمه الجوزیه وایي چې حکمت ټول اسلام دی یعنی ټول اسلام چې کلتو عمل کې ته باید خپل اخلاق خپل راویہ د ټول اسلام مطابق کده ټول حکمت ده حکمت په حکم تعریف کې ده چې کوم حالت څه بشو کی په هر حالت کې به ټول اسلام په نظر کې و ساتي او سره مخ کی لا شي ان شاء الله نو په دې باندې به الله تعالی موږ د رکی سبا دعوت کې سب جدي جهاد کې او سب کم تکلیف چې الله راضا ده پر او باسي او بدون شک چې کوم به ستاله ذک الله سبحانه الحمیشه حقيقه سره ولاله